جنگي جنایتونه، ظلمونه، ویري، دوکې، زندان او ربړونې چې کله به هم دغه ناخوالې تاریخ هېرې نه کړي. ستا د یادګار کرښې مې ولیدلې د بېلتان غمجن او غلي روایتونه چې شاوخوا 28 کلونو کې یې هیڅ رسنۍ رښتینې بڼه نه ده خپره کړې او هیڅ نړیوال او ملي ارګان او سازمان پرې عادلانه څېړنې نه دي کړې. ښامار وهلې شنه دښتې لیلې دښته چې هر لویشت ځای یې خاورو ته د زرګونو مجاهدینو او علماو د سپارلو لیدونکې وه. دغه ریګي سیمه د بشریت ضد جنایت صحنه وه. په دوو دورو کې چې 1386 او 1381 کلونه کېږي، په لیلې دښته کې د زرګونو بېګناه وګړو وینې تویې شوي. زرګونه نور تر هر ډول ظلمونو او ربړونو لاندې راغلل او د زندان تورو تنبو شاته ولوېدل. ټول ښایي په دې خاطر چې مجاهدین، علما او د اسلامي امارت سرښندونکي سرتیري او مبارزین. د 1450 لمریز کال د تلې 6 نیټه وه چې اسلامي امارت پر کابل خپل سپین بیرغ حذف کړ. یو داسې حکومت جوړ شو چې بشپړ شرعي او اسلامي و. اسلامي امارت په داسې حال کې د هیواد زعامت ته اوږه ورکړه چې هر ولایت او هر سیمه د شر او فساد واکمنۍ لیدونکې وه. هیواد د واک په څو ټاپوګانو ویشل شوی و او هرې سیمې ځان ته واکمن او حکمران درلود.